بس خبرې نه کوو، خبرونه به تیر شو، خبرې به مشران کوي. بهیر صاحب ناست دی، شاجي ګل صاحب هم راغلی دی، خو ماته نه ښکاري چې د پردي کلي د ماښامه ځان ساتو را ساتو، د پردي کلي د ماښامه ځان ساتو را ساتو، دا کار مو ښه دی د الزامه ځان ساتو را ساتو. د بعضې خلکو نه خپل سر قربانو صاحبه، د بعضې خلکو نه خپل سر قربانو صاحبه، د بعضې خلکو د سلام ځان ساتو را ساتو. او یو دوه درې شعره نور دي چې د یارانې څه اراده زموږ د دواړو نه وه، د یارانې څه اراده زموږ د دواړو نه وه، چې غم برداشت کو تجربه زموږ د دواړو نه وه. زمانې موږ د سره بېلولی نه شو، خبره دا وه چې مزه زموږ د دواړو نه وه. یو دوه درې شعرونه نور دي چې دا نوې تجربې را باندې نه دي کوي، دا نوې تجربې را باندې نه دي کوي، هسې په ځان پسې خیرې را باندې نه دي کوي. د جانان غم که څه احسان کوي نو دا دې وکړي، سلام د هرې میخانې را باندې نه دي. د جانان غم که څه احسان کوي نو دا دې وکړي، سلام د هرې میخانې را باندې نه دي کوي. او یو دوه درې شعر نور دي چې ملګري دلته غوښتنه کړې وه چې څوک و چې او پر اختیا که الزام لګي نو په ځای به لګي، او پر اختیا که الزام لګي نو په ځای به لګي، په ما او تا که الزام لګي نو په ځای به لګي. د ړندو کلی دی دروغ او رښتیا نه ویني څوک، دلته په چا که الزام لګي نو په ځای به لګي. جنۍ سینګار چې ته کوې نو بیا زموږ د زړونو، جنۍ سینګار چې ته کوې نو بیا زموږ د زړونو، په تا د غلا که الزام لګي نو په ځای به لګي. او مینه مې کړې د منکر نه یم غازي نادانه، مینه مې کړې د منکر نه یم غازي نادانه، دغه په ما که الزام لګي نو په ځای به لګي. یو دوه درې شعرونه نور دي چې باور دې وشه ته منې شکونه وخوړلې، باور دې وشه ته منې شکونه وخوړلې، زما بلا ډېرې سجدې شکونه وخوړلې، چې به زما شي که نه زه به د هغه څنګه شم، جانانه مړه ته خو دې شکونه وخوړلې. یو اخري غزل ویم چې وایم چې اور واخلم لمبې ورپسې سمې وکم، وایم چې اور واخلم لمبې ورپسې سمې وکم، دا زړه مې غواړي چې خیرې ورپسې سمې وکم. اول ښه ډېره ګناه وکم ځان ښه ستړی کم، بیا چېرته کښېنمه توبې ورپسې سمې وکم. اول ښه ډېره ګناه وکم ځان ښه ستړی کم، بیا چېرته کښېنمه توبې ورپسې سمې وکم. بیا څوک را یاد شي سپوږمۍ چې په اسمان کې وینم، بیا لیونی شمه نشې ورپسې سمې وکم. هغه د ژوند په لار رقیب سره روانه د ځي، هغه د ژوند په لار رقیب سره روانه د ځي، د راتلو نه د کنارې ورپسې سمې وکم. او غازي نادانه ما ته خپل نصیب ډېر ښه معلوم دی، را به یې نه کي که جرګې ورپسې سمې. ډېر زیات مننه.